السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا مو په زما کلې کوټلي کنان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې رول پارٹ 3 کلپ سره دلته کې لږ د سیګنل او پرابلم ده انټرنیټ بند شي او په دې موقع باندې په شاکوټ مقبره کې موجود یم مدینه مخ کې پارٹ 1 او پارٹ 2 کلپ شوی وای فای په میر اسلام محله ټټار خل کوټلي کنان په حق رسیدلی ده او یغې نن په صدور نیمې بجې جنازه وشو په کړي کې نن د جمعې ریز ده او تقریبا تاریخ چې کوم ده نو 13 جولای 2018 بالکل 13 جولای 2018 په صدور نیمې بجې جنازه وشو ان اوس په شاکوټ مقبره کې موجود لکه مولا هغه ته ورسوا ریمون اسپاتول کې وبرنه شو او بلای چې کاریا ته ورسوا او کاریا اسپاتول کې ملای چې بیا دی جمعه پر باندې دوه حق ورسیدا په وای جمعه سی وو او په بل جمعه باندې حق ورسیدا ټول کله په باندې خفا ده دې ګورډو نه پاتې لګي دې ټول وطن ډاک باندې او د خلکو خلک چې سوبر دي د جنازه چې سوبر ستره وا په تاسو وې دې دین ادمو لمیږي چې دې موږ کلی کې خلک پویږي چې کله اوس وخت ډېر دی غام غوي ګمړې وی خبره وی دوه پاغي کې به ډېر ملای چې یو ډاکټر جوک استمو روسی نو دومره خلک خبادي وار سړیو د دوا کړی و ارې شډیو د دوا کړی و خو بس عمر دغه مرو الله دی لغونه کې سیګنل او پرابلم ده دلته کې سیګنل کم زیات کیږي نو په دغه وجه باندې دا ویډیو انټرپټ کیږي بندیږي دا ویډیو او بس دغه د پښتون مقبره السلام علیکم او نو دا غریو بس تاسو دا ویډیو به ریکارډ کوو پارت 3 کلپ ته او بخانه وړو سیګنل